سلامونه مینه درنه قدر منونکو ستړي مشي وخت مو په خیر لمن دم روغ جوړ خوشاله اوسه او صحت خسته جامې پرتن وي درنونکو د شمشاد د تاسو درمل نه خبرونه په ژوندۍ وړاندې لمه بلقیس را سره ګوري از موږ خبرونه موضوع ډیر مهم موضوع په ماشومانو کې د خسي نخ کده کېدل ناروغي ده د ناروغي ډیر هغه ماشومان چې نارینه ماشومان چې له کله پیدا کیږي له پیدا څخه مخ کې د دوی د خېټې لندنې برخه کې خسي تدریجی ډول باندې کسوړې یا د غاصلي موقعیت طرح حرکت کوي خو په ځینو نارینه ماشومان کې یو یا دوه خسي په غیر نورمال ډول باندې د خېټې لندنې برخه کې عمل ته پاتې کیږي او د ماشوم لپاره د کل څخه وروسته د ژوند په لومړی شپږو میاشتو کې کېدل شي د خسي خپل غاصلي موقعیت یا کسوړې طرح حرکت شي خو کچېری خسي د ژوند په لومړی شپږو میاشتو کې حرکت نه شي نو معمولا بیا د په دې برخه کې زموږ جراحي ډاکټران اړ کیږي چې دا یعنی برخه جراحي کې ترسو هغه خسي د خېټې لندنې برخه څخه کسوړې ته یا اصلي موقعیت ته راوړوي د خاصی دی د ناروغي سره مې څه کچیر په وخت سره د ناروغي تداوی نشي زمونږه جراح ډاکټران دغه جراح عمل تر سره نه کینو کېدل شي ماشوم پر اتلوم کې د لوی سره سم د پر اتلوم کې د ماشوم خو نه شي او په پیل کې هم کېدل شي چې د خاصی د سرطان لامل شي په ماشومان کې د خاصی د نخ کده کېدل لاملونه ډیر زیات دي چې لږه نسخه جنټیکي ستونزې دي همدارنګه د مور روغتیا ده د ترڅنګ چاپیرلی فاکتورونو ترکیب لکه د هورمونونو بدلون همدارنګه فزیکی بدلونه عصبي فعالیت چې د خاصی په وده باندې غیزه کوي کېدل شي چې په ماشومانو کې د خاصی نخ کده کېدل ناروغي رامنځته کړي دا چې د اثر ول ناروغي ده همدارنګه هېد ناروغي نور لاملونه څه شي دي کوم نه خنه خانی لري او کوم اختلاطات په یو ماشوم کې را مسته کولای شي او سوخ جراحي تړتیا پیدا کوي په دغه ټول موضوعات هو ډاکټر سیب هدایت الله تمیل دومي جراحي برخه متخصص سره بس کو تاسو هم کولای شي په قران کې سره برخه واخلې په ژوندۍ بڑا باندې اړي کونسي او خپل پښتنې مطرح کړي غوړم یو خبر یادونه کوم کله چې تاسو غوړې لوم سره اړي کونسي کوخ کوي چې خپل موقعیت سم وټاکي همدارنګه خپل تلویزیون غکټ کې ترسو کولای شي تاسو غستونځ په سم اتوګه ورو او همدارنګه تاسو کولای شئ چې د همدې موضوع اړوند کوم پوښتنه لري کول شئ ډاکټر صاحب څخه او پوښتې سلام ډاکټر صاحب ستړي مو شي وخت مو په خیر علیکم السلام زه هم په خپل وار سره خپل سلامونه ونی کیږي تاسو حضور ته تاسو درنو همکاران حضور ته درنو لیدونکو حضور ته وړاندې کوم او خدای وکړي چې د اوړي ګرمه شپې ورځې په خېتوګه ډیر زه تمنا ډاکټر صاحب په بلدې پښتون کوم چې په ماشومانو کې د خسي نخ کده کېدل ناروغي څه ډول ناروغي ده لکه څنګه چې تاسو په مقدمه کې ویلي انډرسټاندینګ تست د تیبي سیلاده چې دا په ماشومانو کې عموما په 2.5 او 3.5 هفته د عمل کې چې هغه تقریبا اتمه او د هم میاش کیږي د عمل د په ګیټه کې وسی او په دوه وخت کې دا د ګیډې څخه خپل اصلي موقعیت سکروتوم یا کسوړ ترخه د کیږي یا د خصي کسوړ ترخه د کیږي خو کچیرته دغه خصي یو یا دوه په دغه وخت د جنایي ژوند کې یا مخکله پیدای څخه د خپل اصلي موقعیت چې د خصي او کسوړ ده دلته راخه ته نسی دغه ته انډرسټاندینګ تستس یا د خصي نخ کته کېدل په اصلي موقعیت ته ویل کیږي اګه څه په دې ناروغي اصلي لاملونه څه شي دي په مشخص ډول د دې عامل نه ده معلوم چې مشخص عامل موجود دي اما ځینې فاکتورونه دي ځینې عوامل مشخص وي دي چې هغه کچیرته ماشوم مخکې وخت څخه دنیا ته راځي یعنی د نهم میاشت څخه مخکې کچیرته دنیا ته راځي نو دا یو عامل کېدلی شي بل جنټیکی عوامل کېدلی شي همدارنګه فاميلي تاریخچه که چېرته فاميلي تاریخچه موجود وي دا هم کېدلی شي او همدارنګه بعض نور فاکتورونه دي لکه هورموني فاکتورونه دي یا بعض وخت ماشوم د عصبي سیستم د وده د تاخير یا مشکلاتي چې د دغه عصبي تنبه په نتیجه کې چې د خصوصیه باید حرکت وکړي هغه کې د اور سپد کیږي او د نک کیږي او همدارنګه
کچیرته د ماشوم وزن کم وسی، یعنی ماشوم د نارمل حالت څخه وزن کم وسی او په صحیح تغذیه مور صحیح نه تغذیه او ماشوم ته صحیح مغذی مواد په جنینی دوران کې د مور په ګیډه کې پر هم کې نه رسیدلی، دا هم یو عمل کېدلی سي. دا سب کچیره په خاطر باندې وبخي، په دې خاطر باندې مور باید د عمل په جریان کې مغذی غذا، ډیر غذا بل خصوص ډیر مایات دا واخلي چې تر څو د ماشوم د بدن ضرورت هم پوره کړي. دا سب په دا چې د مور د حمل په دوران کې له کومو مغذي موادو څخه استفاده وکړي، په دې موضوع بره شو خو د خبرنې په دې برخه کې اړیکه لرو. السلام علیکم، تاسو ما غواړئ؟ اړیکه پرې شوله. ډاکټر صاحب، مور د امیدوارۍ پر مهال باندې له کومو غذایي موادو څخه استفاده وکړي تر څو ماشوم یې له داسې حالت سره مخامخ نه شي؟ عموماً پروتین باید ځینې واخلي مریضه، هغه میندې چې امیدوارې اوسي په دې خاطر چې سالم ماشوم دنیا ته راوړي او د دې ماشوم په آینده کې د دغه مشکل څخه چې اندرسنینګ تیسس یا د خصوصي نښه ښکته کېدل خپل اصلي موقعیت ته مخکې، مور باید مغذي مواد لکه پروتین واخلي، کاربوهایدریت واخلي، ویټامینونه واخلي، مایات ډیر واخلي تر څو چې هم خپل ضرورت پوره کړي او هم د ماشوم د بدن ضرورت او د دې د ودې هغه ضروري انرژي ورته ورسوي. که څه تاسو د ناروغۍ ځینې لاملونه یادونه کړه، یا هغه کسان چې په خپلو کې مثلا د تره زوی یا د تره لور یو بل سره واده کوي، د دې ناروغۍ په منځ راتګ کې رول لري او کنه؟ په جینیتیکي یو عامل موږ ویلی چې جینیتیک ده، احتمال لري، احتمالا جینیتیک مسله ده، جینیتیک مسله ده، احتمال لري او فامیلي تاریخچه موږ ویلی چې د جینیتیک مسلې پورې مربوط کیږي. من ډاکټر صاحب نور پښتون ته به هم را شو خو بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روره خی صد ده خدای شکر ده. وعلیکم السلام. جوړ سلامات سي مهرباني رو ساسو پښتنه ډاکټر صاحب څخه ساده. شکر ده. دا هغه کمپنۍ نه مې تماس نیولې ده، اولاد مې کیږي دا لا ته دا بیا صاحب په هغه کې سم روکه تاسو مهرباني وکړئ خبرې څنګه نشته. روکه تاسو مهرباني وکړئ خپل موقعیت سم ډکه او لک په لوړ غږو غږیږي تر څو کله شو تاسو غږ په سم اته غورو. خیر څو غږ او مهرباني مهرباني روکه دا ماشوم چې وچی دی اته کلو ته ورسیږي بیا اعصاب څنګه لکه خبرې به سره ګونګي غونډي څنګه خد استاس کور کې ماشوم دی نړۍ ته راغلی ده د ستون سره مخامخ ده. یعنی له ماشوم توپ څخه تر اوسه چې اته کلان دی داسې حالت سره اوس هم دم داسې اعصاب یعنی سم کار نه کوي. تاسو د دې ناروغۍ لپاره تاسو ډاکټر صاحب ته مراجعه کړې او کنه؟ نه تر اوسه مې چې هغه نه کړو خو زیاتره وای وای دا ته کال چې وکاله چې دا غږېدا باندې صحیح راځي. سمه ده. ستاسو پوښتنه موږ واخیسته، خبرونې لیدونکو سي ډاکټر صاحب تاسو ته لارښوونه وکړي، ډېره زیاته مننه. ډاکټر صاحب، که چیرې یو ماشوم په دغې ناروغۍ باندې چې موږ یې دننه وکړه هغوی کې د هغوی خاصي د هغوی په خېټه کې باندې وي، کومې نښې نښانې لري؟ موږ څنګه پوه شو چې ماشوم خاصي د هغوی په خېټه کې پاتې ده؟ عموماً کله چې ماشوم دنیا ته راځي د دې میندې له ډاکټر څخه مخکې د دې میندې متوجه کیږي. کله چې ماشوم تړي، کله چې ماشوم پاکوي، دې متوجه کیږي چې د دې کڅوړه کې خصوصي موجود نه دي، یو او بل د خپل د کڅوړې حجم وړوکی نسبت نارمال حالت ته، هم د کڅوړې حجم وړوکی هم خصوصیه په خپل موقعیت کې موجود نه وي، مور متوجه کیږي او بیا ډاکټر ته مراجعه کوي. اما دلته بیا کله چې ماشوم نه وای دنیا ته راځي باید تیر لاجلې څخه کار وانخلو. بعض وخت داسې کیږي چې دا په تدریجي ډول د ژوند په لومړیو میاشتو کې تقریبا څلور نه تر شپږ میاشتو پورې دا په خپل نارمل شکل باندې بدون د کوم عملیات، بدون د کوم تداوینه خپل موقعیت ته راځي. اما دلته باید یو ټکی ته موږ پام ولرو چې موږ مخکې ویلې چې هغه ماشومان چې په کم وزن سره
دنیا ترزی یا اغه ما شومان چی مخکل وخت څخه یعنی د اغه مشخص میات نه مخکې ولادت پیدا کیږي یا نړۍ ترزی په د خاطر نو دا باید موږ ورته په تمه وسو اجاله نه کار وانه خو تشویش وړ خبره نه ده سالور نه تر شپږ میاشت پورې موږ انتظار وباسو او په تمه وسو او دغه جریان کې باید مور په پوره توګه ماشوم ته خپل شیدې ورکړي چې ماشوم انرژي پوره سي او فزیکی جسمن او فزیکی توګه باندې د دې توانایي پیدا کړي چې د ټول غړي د بدن ښه فعالیت وکړي نو کېدای شي بیرته د خپل موقعیت خپله کته سي بدون کوم درملنه نسخه من ډاکټر صاحب بیا هم اړیکه لرم السلام علیکم سما غوري السلام علیکم علیکم سلام وروره مخیاستې صحت مخه ده مننه سلامات سي کور ودان مهرباني تاسو پوښتنه ډاکټر صاحب څخه ده ډاکټر صاحب ته سلامونه علیکم سلام مهرباني وروره دا دغه په ما شومان چې پیدا کیږي شونډې سکېدلې یا مثال په دې ګوته کې اضافه وخې د دې لټ شه ده سمه درسته سو پختنه موږ واخې خبرونه لیدین کو سرکټر سبا تاسو سره خبرونه کړي ډیر زړه مننه دروندونکو تاسو د خبرونه لیدونکو سي ډاکټر سبا تاسو ټول پختنه تاسو وبکي ډاکټر سپ د لیدونکو پختنه تر شو زمونږ ورو اړیکه نیولې و هدا ویل چې د دوی ماشوم دی البته ماشوم دوی څخه تر اوسه پورې تکلن دی د وی چې حسابې سم کار نه کوي د تر څنګه د وی چې خبرې هم نشي کولای د دې لسه کېدلی شي وي ډېر ډاکټر صاحب نو ویل موږ تر اوسه پورې وړې هم نه ده ډېر ویلې دی ورته یعنی وړې دی ویل چې دا نارمل حالت دا ممکن بیرته خپل خاطر اته یو کلو پورې خبرو کوي د دې لسه کېدلی شي ډاکټر صاحب تاسو سره خو نه نظر دې ورور خبر چې د داسې وکاو د مریضانو من سی پی یا ایم آر یا منټل ریټارډیشن لري تاخر د رشد دماغ لري د دې دماغ رشد نه کوي د دې د عقیب عصبي او د ډاکټر صاحبان ته مراجعه وکي او دوا ورته اخسل ورکي اما د فرض مثال یو ماشوم د اتو کلو اما دې د اوجم یا توانایي د مغز د دوه کلونو یې دې خپل مغز رشد نه کوي دا ماشومان په نور نړۍ کې خاص مراکز لري الته ساتل کیږي الته تربیه کیږي الته په خاصه پاملرنه کیږي اما بدبختانه په افغانستان کې موږ د سیوغه ورته نه لرو د ټولنې بدبختی ده د فامیل بار دوش خونده کیږي ټول فامیل سره په تکلیف وسی او دا د پوره توګه باندې موږ چې دا پوره توګه باندې نارمل حالت ترې سي دا ډیره مشکله اما دومره کیږي چې ماشوم نارامي نه پغسی او نرمیونه کې لکه بعض ماشومان د سیمه د سپیخي نه کوي بعض ماشومان درملنه سره کیدی شي چې بعض خپل حرکت بعض خپل فعالیتونه اجرا کی د کیدی شي تدوی ورو سي د کم سټیج کې د کم اندازه باندې د دماغ روشنه کړي د نو وختي وسبي ډاکټر صاحبان پورې اړه لري وي ته مراجعه وکړه من ډاکټر صاحب بیا هم اړیکه لرم السلام علیکم وعلیکم السلام ورخه صد ده خدای شکر به الله فضل له ګور جان څه سره دی سلامات سه کور ودان مهرباني تاسو پختنه ډاکټر صاحب څخه څه ده ګور جان په دې ماشين د درو کالو ده د زبې خو نه کیږي څومره وخت کیږي ورور څومره وخت کیږي د هغه ژبه خو نه کیږي یاره تقریبا تر پیدا شوی د بلدا مرز دی دا چې باید شربت ورکاو یغه سره بیا چې کله هغه ختم چې دا څو اخبات دا زبه خراب شي خو نه ایا د ماشوم ته مور خپل شو دی ور کوي نه نه اوس وغه ته دروي کالو ده ها سم دا ورسته سو پختنه موږ واخې څه خبرونه لیدونکو سره تاسو ته سلام وکړي سلامات سي کور ودان ډاکټر صاحب زموږ غبل ورو اړي کني ولې وا دی ویل چې الهڅ ده چې یک بازه ماشومان کله چې نړۍ ته راځي نو د هغوی په فارسی ژبه کې چې لپچا کوړته وي ژبې شکی دی لوي یا شونډې شکی دی لوي البته او همدارنګ ګوت کې اضافه غوخه وي دی لڅوي دا ارسی موضوع ده او جنیتیکی موضوع ده او د هم ارسیات هم جنیتیک او د بعض وخت د بعض فاکتورونو یا بعض هورمونونو هورمونی موضوع ده کروموزوم نی موضوع ده دا د
مشخص علت نه کی ټول هورمونی او رشد طفل پورې تبادل لري او ارسی او هورمونی او کروموزومي موضوع ده. رضا تمام ډاکټر صاحب نور پښتون ته به هم راشو. درنتونکو د خبرونې په دې برخه کې د ملرو د میس خوروسته د خبرونې پاتې برخه دوام لري. بیم خرغلا زرن کو د خبرونه دوام ته ډاکټر صاحب زمنګ بل روړی کني ولوا دی ویل چی د دوی ماشوم دی له ماشوم ته خطر او سپوري د دوی جبه خورنیږي تقریبا اوس درې کال غو ده یعنی له پیدایښ خطر او سپوري د بیا هم جبه خورنیږي چې موږ ورته شربت واخیست په غسر خو اوس بیا هم ماسي د خاص تغیرات پکې نه راغله بیا هم جبه خورنیږي اې دې لاته کې چې ډاکټر صاحب تاسو سره خبرونه وکړي دا ویروسی تکلیف ده او همدارنګ د ویتامین سی د کمبود له وجې هم وری او ژبه دا کله کله التهاب سره مخ کیږي او خورینیږي دا وایرال تکلیف ده دا تداوی وړ ده د ډاکټر صاحبان ته د اطفال ډاکټر صاحبان ته مراجعه وکړي د دوا ورته ورکې کیږي او په زمن کې خوراک کې ورته لیمو او څخه استفاده کوي چې ویتامین سی تکمیل شي. من ډاکټر صاحب بیا هم اړیکه کړو. السلام علیکم. رو رخیص یاد ده خدای؟ خدا الحمدلله ډیر شکر مهرباني ستاسو پښتنه ډاکټر صاحب څخه ستاسو ده هغه د مو پښتنه ده چې دا یو ماشوم دی د دې سترګې نه اوسې چې والا په دا شوی دا څه حساب رو کمیرباني خلومړی خپل موقعیت سمو ډاکې او د پښتنه یو ځل بیا تکرار کړی او یو ماشوم دی د دې سترګې نه اوسې دي او دا چې دا په چاواله په تاسو باندې او څومره وخت کېږي چې دا ماشوم سو کلن دی درې کلن دی سمه درو ساسو په نام غواخې څه خبرونه لیدونکو سره ډاکټر صاحب تاسو سره خونه کړی عزت هم مننه ډاکټر صاحب زموږ ورور اړي کني ولې دی ویل چې دوی ماشوم دی اوس تقریبا درې کلو دی ویل ماشوم په خطر اوسه پورې دی لسترګو څخه اوخ کې زیاتې لڅ کې دي چې سره خونه را کوي دا کېدې کوم ریاکشنل مسله اوس یعنی اساسیت وسی یا به هوا سره اساسیت لري یا به مغموید کې ځوان کې کوم چې سره اساسیت لري دا د سترګو ډاکټر صاحبان ته مراجعه کوي او غوښتي چې ورته کېدې تشخیص کوي او تداوی کوي ډاکټر صاحب ته بخپل بختون تراشو کچېری او کس په دغه ناروغي باندې اختوي په دې کې کوم اختلالات را مېسته کولای شي په دې موضوع برش ډاکټر صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم رو رخیص یاد ده خدای اور وکتا سو زما غا غوري لمړی مهرباني کړې خپل تلویزیون غک ټیټ کې تور سو کول شو تاسو حق په سمه تو غورو مهرباني تاسو په خپل ډاکټر صاحب څخه سلام کوار سلام علیکم کوار عزیزم خو واستین برادر تشکر سلامت باشین مهرباني شما ډاکټر صاحب چی سوال لري سلامت باشین بخیر باشین جناب ډاکټر صاحب چی سوال داشتین مهرباني سوال دی کې جناب ډاکټر صاحب وګورئ چې چی راځي دغه خوشیه مثلا نفر بزرگتر ضربه بخوره او مثلا ایدگاه خود کلان که بکنن ای تداوی داره یا بدون عملیات خودم تداوی دیگه هم داره نداره یک مثلا دیگه مثلا که چیز است دیگه جناب دکتر صاحب امی چیز است که مادر که عمل میگیره مثلا از هفته اول که عمل میگیرن حساب خوراکیشون کدام خوراکا رو بخورن مثلا صفشان سازمند مثلا تانومه که مثلا دبت مادر میباشن کدام خوراکی رو مثلا زیادتر استفاده کنن دوم سوالم از جناب دکتر تشکر سلامت باشین برنامه را بیننده باشین دکتر صاحب شما را نمای خواهد کرد بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب کچی یو کس پم دغی نروی بندی اخته و سیگی کم ماشوم البته ماشوم که کم اختلاطات را میسته کولی شی امده اختلاط چون ده گیلی کچی تا خوصیه پا گیلی که موقعیت پیدا که یو خکت نیسی ده گیلی ده حرارت درجه نسبت د خپل د خصوصیو د کسوړې د حرارت درجه نه درې څلور درجه پورې جګ ده او کچېته دا په دوامدار توګه په د جګ حرارت کې موقعیت ولري نو د جګ حرارت له وجې د فیزیولوژیک وظیفه مختل کیږي چې عمده اختلاط انفرتیلیټي یا
پاینده کې د ماشوم خاون نش کولای چې ماشوم خاون سي، یعنی د دې اتخمه یا سپر مغه چې دی هغه په نارمل توګه نه تولیدیږي یا بيخي لمنځه ځي، نو په دې خاطر اقامت سبب ګرځي. دا یو بل دا چې د کېدای شي د خصوصیو د خپل د خامو تخمو د تولید یا په ناسمه توګه د تولید د اجراتو تنبیه د خصوصیو د سرطان سبب وګرځي. اې د پخوا کې رواني مشکلات ماری سي جدي پاینده کې د چې کله ګوري چې یو خصوصی وجود نه لري یا دوه خصوصی وجود نه لري، د روحن او رواني لحاظ نه د زوريږي، د رواني لحاظ د فکر کې چې ولادت خصوصی نسته، د تخمو د تولید مرکز ده، د آینده د تولید نسل لپاره د فکر کې چې موږ به اولاد صاحب نسو، روحن دی زوريږي. من ډاکټر صاحب بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم، زما غږ اورئ؟ که تاسو زما غږ اورئ مهرباني، سلامت سئ، کور ودان وروره، مهرباني ستاسو پوښتنه ډاکټر صاحب څخه څه ده؟ مهرباني ستاسو غږ موږ اورو. سوال له ډاکټر صاحب نه داسې دی چې کله زه ډوډۍ وخورم نو زما زړه بدېږي. د دې یو سوال مې دا دی، له ډوډۍ خورم زړه مې بدېږي، او بل ته سوال دا چې په مخ مې دا وینې غوندې دانې راخېږي، سرې سرې دانې، د دې څه دی؟ څومره وخت کې وروره چې تاسو کله ډوډۍ خورئ زړه مو خرابېږي او دې تر څنګ ستاسو په مخ باندې سرې دانې دي؟ یو څلور پنځه ورځې به کېږي د دې دغه، او د دې دانو تقریبا یو هفته کېږي. نو ستاسو عمر څومره دی؟ زموږ عمر یو ویشت. سمه ده وروره، ستاسو پوښتنه موږ واخیسته، خبرونه لیدونکو سره اکتسب تاسو سره خونه وکړي، ډېر زیاته مننه. ډاکټر صاحب زموږ وروره اړیکه نیولې وه، دی ویل چې یو کس چې ډېر لوی وي د هغوی د خصوصي ضربه وخوري په داسې حالت کې، دی ویل درملنه لري او که نه بغیر له جراحۍ څخه. او بله پوښتنه دا وه چې کله یو مور د حمل په دوره کې وي، نو طبعا د تر څنګ خپله تغذیې ته ضرر لري، ماشوم هم تغذیه ته ضرر لري، په داسې عمل وخت کې البته د مور لومړی هغه د امیدواري لومړی هفته کې باید دوی له کومو غذایي موادو څخه استفاده وکړي؟ ضربه یا تردید هر څه لوجه سوسی دا خپل شدت ضربې پورې ارتباط لري، چې شدت ضربې په کوم اندازه ده. او کله چې یو ضربه واردېږي نو کوم عضویت باندې چې ضربه واردېږي، دا بدلته دا په نظر کې نیسي عضویت څومره تخریب شوی ده، او د تداوی وړ ده، دا کوم مشکل هغه نه ده. که چیرته ضربه ډیره شدیده اوسي چې خصوصیه تخریب شوی اوسي، په دو وخت کې نو بیا خصوصیه که چیرته تخریب شوی اوسي له منځه اوسي، بیا د ضربې شدت به کیدای شي خصوصیه بیا وویستل سي. اما که چیرته تخریب شوی نه اوسي، تداوی وړ ده، مشکل نه لري. او د میندو دپاره نه یوازې په لومړیو هفتو د عمل کې، په ټول د عمل کې مونږ مخکې ویلي چې ویټامینونه، پروټینونه، کاربوهایدریت، شحمیات، میوجات، مایات، او بل خصوص ډېر چون افغانستان کې اقتصاد خراب ده، ترکاري شروع سوپ، دا ډېر ښه پروټینی مواد دي، دنه استفاده دې وکړي. من ډاکټر صاحب په نورو پوښتنو ته به هم راشو، د خبرنې په برخه کې بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم، خوری خیر صحت ته ښه دی؟ سلامت سئ، کور ودان مهرباني، ستاسو پوښتنه ډاکټر صاحب څخه څه ده؟ او کله کله چې څه دي چې نو څنګه هغه نشته کی یانه د غرمې ډوډۍ خورلې شي، نه د شپې ډوډۍ خورلې شي، وای چې زه مې د دې او کله کله خو دې را تیز اف یې ته دې ری چې اته اوسې چې پړې دې هغه وړې چې تا بهر وځي، نو دې دې د له نه مې د پر څه څه چې څه خبرې کوي. او او بل هم دا زموږ د مو ځان چې دا یو بل څه څه هم لري چې هڅه دې ریږي مثلا لیا دې وی مور کوم ځان کې نه دی وخت چې یې ریږي ځل او کوم ځان کې
خوري که تاسو لومړی مهرباني وکړي، ستاسو مور څومره وخت کېږي چې د معدې تکلیف لري؟ څومره وخت کېږي چې ستاسو مور د معدې تکلیف لري؟ تاسو د معدې ناروغۍ لپاره ډاکټر صاحب ته مراجعه کړې، تشخیص شوي چې د معدې کومه ناروغۍ لري؟ مال تاسو ډاکټر صاحب ته مراجعه کړې ده؟ آیا دا د معدې ناروغۍ تشخیص شوي چې کومه ناروغۍ لري؟ او ډېر سخت مشکل چې اوس ورته پیدا شوی دی، یاد فراموشي ډېر زر زر خستې دی په یاد. ستاسو د مور عمر څومره دی؟ خبره باندې سمه ده خورې. ستاسو د مور عمر څومره دی؟ عمرې سمه ده خورې. ستاسو پوښتنه مونږ واخیسته، خپرونې لیدونکو سره ډاکټر صاحب تاسو ته لارښوونه وکړي، ډېره زیاته مننه. ډاکټر صاحب زموږ ورور اړیکه نیول، دوی ویل چې زه کله هر څه خورم زما زړه خرابېږي، او دې تر څنګ دوی ویل چې زما تقریبا دا چې زړه خرابېږي د دې څخه څلور ورځې کېږي، او دوی ویل چې زما په مخ باندې د وینې رقم ته سرې سرې دانې دي، د څخه تقریبا څلور ورځې کېږي، عمر یې هم 22 کلو ده. علت څه کوي چې ډاکټر صاحب څه لارښوونه کوي ورته؟ دا چې د زړه خرابېږي نو ممکن د معدې مشکل ولري، او چون د عمر 21 کاله ده مخ باندې چې هغه کېدی شي سدا ځواني داني اوسي، او یا ولت بل کېدی شي ګرمي ده ګرمي داني، او بل د جلدي ډاکټر صاحب ته مراجعه وکړي جلد لپاره، او د زړه چې هغه خرابېږي د معدې تداوی خپلو کې ممکن د معدې تاثیر وسی. ډاکټر صاحب زمونږ خور اړې کنه ولې وه دی ویل چې د مور ده د معدې تکلیف لري، او دی ویل چې هر څه خوري خپې نه لګي، تر څنګ کله چې سهار ډوډۍ خوري به نور وخت ډوډۍ نه خوري، او معدې تیزاب په دی ویل چې لري، هر څه خوري کولی شي یعنی بیرته ګرځي هم ورسره، او په دې وختو کې وي د یاد فراموشي پیدا کړي، هر څه هیریږي. د دې عمر د درې شپې ته کلو دی، لڅ کې ډاکټر صاحب سلار خونور د کوي به څه وکړي؟ توګه باندې عمر چې ډیر سي نو ټول ارګانونه د بدن ضعیف کیږي، د خورکی مور معده ضعیفه ده، بهتره ده چې د دې لپاره د تشخیص لپاره یا خو د وینې د اچ پی لوري ماینه ورته وکړي په رایته موادو کې، او همدارنګه که چیرته اندوسکوپي ماینه د معدې ورته وسي نو دا بهتره ده تشخیص لپاره چې د معده د اندوسکوپ په ذریعه باندې ولیدل سي، خپل داخل د معدې غشا د مخاطي د معدې سندسکوپي معاینات تلویزیونی کې سکرین باندې بغیخي چې څه مشکل لري کنه لري، سندسکوپي ورته وسی تشخیص به وسی. او یاد فراموشي د عمر تقاضا ده، کله چې عمر ډیریږي نو مغز وړوکی کیږي، بعض وخت چې پیخي عمر ډیر سي نو د اطفال او کی خواص نسی وغي، دا د مغز د ورکی تو خپل د وچوالی او زیاده ورکی تو هغه ورکی تو هغه کیږي چې الزایمر طرف ته ځي مریض، یا برین اتروفي ورته مونږ وایو، هغه کیږي د عمر تقاضا ده، او دا د تداوی وړ ده تک تداوی کیږي. من ډاکټر صاحب د خبرنې په برخه کې بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم. السلام علیکم رو رخیص د خدای سلامت سي کور ودان مهرباني. ساسو پختنه ډاکټر صاحب څخه ساده زما پختنه دا ول ډاکټر صاحب نه چې زما خپل موافقه مې چې دي خراب شي وي دي و ډاکټر څنګه مې یو ځل یادو دا زغا خلاف تفریغ وسه دا نه دغه دغه قرار تفریغ وسه نه زو غدا ته وي سلا یا پم دې کې مې نور واکونه د څه چې فاتم دي نور عمر من چې دا سلی د سپالو ده چې اسن د دغه ډاکټر سلام ما ته وی مې زمینځل مې مو ته یا راته ساتو چې دا واکونه دې دکېږي مالتیا دې د درې دې لا تل دا کې نو هم کار و نه کړ. څومره وخت کې روښ تاسو واخونه خراب شوی؟ هم دا اخیری واخونه خراب شوی دی، اخیری دا عقل بدنان چې وته وي کنه. څومره وخت کې ګوروره؟ دې تقریبا ډېر وخت کې خوب ځانه. سمه ده، رساس پختنه موږ واخې سخبرونه لیدونکو سره ډاکټر صاحب تاسو سره خبرونه کړې،
رزت هم مانا مننه نازيان سلامت سي ارکر صاحب زمو غورو ډی کني ولا دی ویل چی که صاحب د موضوع مربوط نه ده ول تاسو کولای شئ لار خون ورته کړي ویل چی زما غخونه خراب شوی دی غخونه چی اقل دندان دی خراب شوی دی وی عمر هن سرورشت کالو دی ویل چی ډاکټر صاحب ویل چی ډکه کا وی ما ډک هم رو دی هم نه جوړ نه کړه زبې څو کړم سلار خون ورته کوي د سوماتولوژي د غخو ډاکټر صاحب ته مراجعه وکي سم مواد باندې کډک وسی نو نتیجه ورکړي ادمن سم مواد بن بنی ډک کړي یا د خپل افزوسه بنی مراد کړي او نو کېدې شي دا دوباره ډکې سم مشکل نه سر ځي نو ډاکټر صاحب اوبیر ته خپل پښتون دره شو ډاکټر صاحب تاسو په خپل خبرو کې البته د دې ناروغي په اختلالاتو کې دا ونه وکړه چې ممکن دا ناروغي په سرطان هم بدل شي دا ناروغي ډاکټر صاحب څو په سرطان بدلېدل شي مشخص وخت نه سوې لې څو بس خو منته احتمال ډیر د سرطان بدل سي د اختلالات په واقع کې اړیکه راغله یو بل عمده اختلالات د دې چې چون دا په خپل موقعیت کې خصوصیه موقعیت نه لري دا په بطن کې یا د په کانال د انګوینل کې دا آزاد موقعیت لري دا کېدای شي تاوسي که چیرته دا تاوسي یا پیچخري یا تورشانو کې یا تدور کې موږ د بي سي لا نو دا کې د شدید اروا یا د وینې جریان قطع کېدل سبب ګرځي چې دلته د خصوصي د لمیزتلو چانس هم ست دا یو بل اختلاط ده او سرطان مشخص تایمز نشو ویل ورته په فلاني میاش کې په سنی کال کې دا مشخص دا یو چانس د سرطان ډیرې دی مان ډاکټر صاحب د خبرنه مې برخه کې بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورو راخی سید ده خده تشکر سلام علیکم سلام علیکم چی خدمت خوب هستین تشکر سلامت باشین مهربانی پرسه شما از دکتر سید چی است فارسی به فارسی بسیار تشکر بخیر ما شما را از مدرسه با شما ساختیم مهربانی دیجاجی ما یک تغییر داره می لرده دست سال سر داره می کنید دکتر سیدنین به معلومات بده البته بری معلومات بده که شما خود آمین برادر محترم اگر زحمت نمیشین دوباره پرس شما را خود تکرار کنین به خاطر که موقعیتون درست نبود درست است برادر محترم سوال شما را گرفتیم برنامه را بینده باشین دکتر سیب بر شما را نمی خواد کرد بسیار زیاد تشکر دکتر سیب کچیری یو کس په دغه ناروغۍ باندې اخته اوسي په لابراتوارونو کې دغه ناروغۍ تشخیص په څه ډول کیږي د اندسنک تستس یا د خصیونو خطر کې د خپل اصلي موقعیت ته د تشخیص مخکې ویل چې اول مایند متوجه کیږي کله چې مایند د مریض یا ماشوم پاکي یا تړي د وخت کې متوجه کیږي چې خپل موقعیت کې نشته دا یو او کله چې ډاکټر صاحب ته مراجعه کوي ډاکټر صاحب فزیکی معاینه په جریان کې کله چې جسکی ګور چې خصیه په سکروتوم یا کڅوړه کې نشته ده د دوا او د دې د تشخیص د تصدیق لپاره مونږ سونوګرافي یا د تلویزیونی معاینات توصیه کوو چې د تلویزیونی معاینات په ذریعہ باندې د دې موقعیت په ګیره کې اته مشخص کیږي چې د موقعیت په کانال د انګوینل کې یا د مسیر چې لګیږي نه سی کسوړی تر غلې دلته موقعیت لري یا د په خپل ګیره کې موقعیت لري د بعض وخت داخل د ګیره کې بعض وخت کانال کې اوسې کله کله خپل د کسوړی په پورتنی برخه کې دلته موقعیت لري نو د سونوګرافي او کچېته په هغه باندې موږ تشخیص سونه رسېګو سونوګرافي یا تلویزیونی معاینات باندې نو موږ بهترینه او دقیقه معاینه چې د بطن ام آر آی ده ام آر آی توصیه کیږي او غي موقعیت مشخصه فلانی موقعیت کې دا موقعیت دی که څه په کل دین ورو څخه البته کورونی په ماشوم توپ کې خپل ماشوم یعنی ماشوم توپ کې جراحي ته مثلا جراحي نه کې د عمل تر سره نه کې دوه وخت په تیرې دو سره نه چیرې ماشوم مر ډیریږي امکان لري دغه ناروغي تداوی یا جراحي اوسې په دې موضوع باندې ډاکټر صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم وعلیکم السلام حکمت الله محبت در طرف اړیکه کوم د لغمان د قرغیول ټول امن او صالح شخص سلامونه من احترامات ګران قدرمن خوځه ساته قدرمن متخصص د شمشاد نړیوال تلویزیون ټول کارکونکو لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم وعلیکم السلام وره په خیر راغلی مهرباني تاسو پوښتنه ډاکټر صاحب څخه ده متخصص صاحب نو پوښتنه دا ده دا بعد ورونه دي چې غاخه درد کوي دا بولې ته دي یا نو سوار کیته کې او همداسې او کله چې کوم بدن کوم کړه زخمی کیږي یا نسوار اچي یا ایره خاور اچي دا د صحت لپاره څنګه هغه تمامي موضوع تمامي کثیره ډاکټر ته په دغه معلومات ورکړي
سمه ده استاذ وبخت نن غواخي سه خبرونه لیدونکو سره که څه وتا سره خو نو کړی دې زه ته مننه ډاکټر صاحب زموږ غرور حکمت الله محبت تھړی کنه ولې وا دوی ویل چی بعضی کسان دي چې دوی غاخونه درد کوي نو دوی په خپل غاخونه باندې نسوارګ دي سویر پر دې ویل چی ځینې ګولې دي یا هم خاورې پېږ دي دیل چې څومره تاوان لري غاخونه ته تر څنګ کړي بدن کوم غړی زخمی شي یا کوم برخه زخمی شي دی ویل چی ایره پیا چی خاورې پیا چی دا صحت تاوان رسي او کنه د طبي خبره ده عضویت ډیر اساس ده بدن کله چې موږ ایره یا خاورې یا نسوار اول خو صحی لحاظ نه دا صحی نه دي دا منبع د انتان ده موږ خپل انتان اخلو په خپل عضویت کې داخله د صحید انت منتنیدلو سبب کیږي میکروب اخلو موږ خپل قصدان یا عمدن خپل بدن ته داخله وو او کچې د خاورې ویره او کچې دا یو اته د ژوند سره لوبي دي کچې ته په دکې تیتانوس مار میکروب وسی د مریض د مرګ سبب اس وخت دا کار بدون شي من ډاکټر صاحب خپل پښتون ته بار شو کچېری ماشوم خاصیه کسور طرح کته شوی نه دی ها په خېټه کې بند وي اړتیا دا چې سو وخت وایت منګ خپل متخصص برخه ډاکټر ته مراجعه وکړو منګ په ابتدا کې مو ویلې چې په کچېر ته ماشوم مخکله میاد نه پیدا سو سی کچېر ته ماشوم وزن کم وسی منګ سلور نه شپږ نه شپږ و د دې تر صبر وکاو چې دا خصوصیه کې د شیخ خپل کسور تخکد است او که چې د شپږ میاشتو نه پاس د ختان سو موږ به ډاکټر صاحب ته مراجعه وکاو او بهترین عملیات وخت چې باید ارتجراسي لیو کلنۍ څخه مخکې که چې ته لیو کلنۍ څخه ورسته موږ عملیات اجرا کوو د دې د چانس انفرتیلیټي اقامت دیری ارسم راځي په تعویق لیږي نو بهترین عمر د عملیات یو کلنۍ نه مخکې ده اما بعض وخت کورنۍ زړه نه خکې چې ماشوم د وروکه زاد عملیات به پاسه کو اما د دې آیات سره بر لوبه ده ځکه چې پاینده کې د ماشوم سره کې د شي ماشوم خاوند نسی اته یو سو پروس کلمه یو کس عملیات ک شل کلن و یعنی مخکې په خپل مهم ملهره شو ډاکټر صاحب دا چې په خپل سره دې ملته کې تاوان رسېږي ډاکټر صاحب یعنی په وخت پټریش یعنی مشه تو کې عملیات نکړي امر اختلاطات چې موږ کچیر ته دی په وخت عملیاتونه کوي اې دی خصوصیت چې په ګیډه کې اوسې الته حرارت درجه جګه ده د تولید د تخمې د سپرم چې صورت نیسی د په جګه حرارت کې درست صورت نه نیسی اې دی د فیزیولوژیکا یا وظیفه درست نه اجرا کیږي د څلور درجه حرارت په متوسط دوامدار توګه د غرارت لاندې اې دی فیزیولوژي لمین زوړي نو په دان یو اختلاط غټ شې د دې هغه د انفرتیلیټي یا اقامت ده پاینده کې دی ماشوب کې د شي خصوصیت او جمله لحاظ نه صحیح وسی جسمن اوجمن اوجمن نارمل وسی او غیر فکر کې چې خصوصیت نارمل ده اوجم صحیح ده اما فیزیولوژي نارمل نه ده یعنی خپل وظیفه نه سي لري درملنه کیدای شي خپل موقعیت ته راکته گو اما خپل وظیفه نه سي اجرا کولای چون دوامدار جګ حرارت لاندې دی وسی دی خپل وظیفوي دنده چې د لاس ور کړی دی تولید د تخمین شي کولای دی سپرم نشي تولید ولای د خصوصیه موقعیت ته راکته سي اما اوج بیسي اما وظیفه نه سي اجرا کولای دی خپل وظیفه لاس ور کړی بل د چانس سرطان د دې کې رشد کړی وسی چون سرطان ډیر من ډاکټر صاحب به تر دا چې یو کلنې نه مخکې د ماشوم عملیات سي سلامات سي کورن به هم اړیکه راوړل کړس السلام علیکم من سلامات سي کورودان رمې لومړی مهرباني کړی خپل موقعیت سم وټاکی تر څو کول شي تاسو په سم اته ورو مهرباني تاسو په پښتون ډاکټر صاحب څخه ساده نه خیر تاسو موقعیت خراب ده تاسو هغه په سم اته غنه ورو وشه او مهرباني زما مشکل دا ده ډاکټر څنګه خیر تاسو موضوع هم ده نه ده زما مشکل دا ده زما ډیر مسکره کې اولاد نشته ده او مېرمنه مې چې ده اولاد دې کې وایي هغه رسولې ده نه چې ته هغه ده هغه یو د عملیات وکړو او اوس ته وایي چې دا به ښه شي ده اوس بیا په کې راخلې ده ډاکټرانو وایي چې به دې کې ده نه ده شي مشکل ده خلک وایي چې دې کې یو نر او ښځه یې ډیر اخیږي او څوک وایي چې ده دا به عملیات مې کې ډیر غټه عملیات مې کړل دا به شي مشکل نه ډاکټر ته ولک ته وته دي ورور سم راوخ کې تاسو مېرمنه یعنی د رسولي عملیات کړه
او تاسو اولاد نشته؟ عملیات خو قریب 15 کال کېږي چې کله دی، خو بیا چې یو ممکن شپږ میاشتې چې تېرې شو، بیا ورته دا مشکل پیدا شو. بیا هم دوه ځلې تداوي وکړه، ورکه شول دا دانه، بیا چې بیا وایي راختلې. ستاسو پوښتنه مونږ واخیسته، خبرونه لیدونکو سره ډاکټر صاحب تاسو ته لارښوونه وکړې، ډېر زیاته مننه ډاکټر صاحب. دا چې خبرونه هم ډېر کم ده، په لنډه توګه لور ته لارښوونه وکړې، ویل چې دوی اولاد نشته، دلې دا چې د مېرمنې په رحم کې رسولۍ وه عملیات شوه، ولې اوس بیا هم پراختلې ده. دوی ویل چې ډاکټر بیا عملیات کا، دوی ویل چې به څه وکړو، لارښوونه څه کوي ورته؟ اومی توګه په اجتماع کې رسولي د ار نو دانا چې وسی دانا دانی ته وي، نو په اول ته دانا چې عملیات کړی اتمن په پاتولوژي سی وسی دا خبيصه و کسلیمه و. بعض وخت هورموني تغیرات د دې سبب کیږي چې دا فبرو مرتبه وي. بعض کتلات ایجادي کې د دې باید نسوي لدی ډاکټر صاحبان ته مراجعه وسی، هورموني معاینات، هورموني تدوی ورته وسی کې دشته لري. دا چې خبرونه هم کم دي ډاکټر صاحب، پلانډا توګه د ناروغي درملنه ساده او د پارچ په دغه ناروغي باندې ختنه شو مخنیوي لري چاره سدي مخنیوي چون عامل موږ په ابتدا کې ولې درس معلوم نه ده، نو بنا مخنیوي د پاره خاصه غن لرو، اما چون بعضی فاکتورونه چې موږ ولې سوء تغذی یا نروشت یا به وخت ولې د دې څخه به جګلوګری وسی، اما غ تغذی د مور او د ماشوم د یو او درملنه جرایي ده. خو به ورته بعض هورمون ورته ورکده چې هیومن گوناتروپین هورمون، اما غه نتیجه نه ورکوي، تداوی مشخص جرایی ده. مخکې له کلنۍ څخه باید ماشوم عملیات شي. ډېره تمه ډاکټر صاحب، دا چې راغلی خبرونه ډېر مهم معلومات مو وړاندې کړل. تاسو هم مننه، سلامات خدای وکړي چې خبرونه ګټوره تمام شي. خو مهرم بدبخت نه دي، اکثره سوالونه خارج د موضوع څخه مشکل نشته کور ودان. سلامات شي درنو کور، ډېره زیاته مننه چې درملنه خبرونه لیدونکو زما خبرونه پندې زی پوری پای ته رسیدي. تر بلې خبرونه په لې بخون کې خدای سپارم. خو وخت یلا پمن لا لدلمو مننه.